د مرتبه او د جنت خبره بیل دا هو د مرتبه او د جنت خبره بیل دا هو ملګرو نور د شهادت په ټکی شرم راځي په هر طرف مو قتل عام کیږي څوک غږ نه کوي په هر طرف مو قتل عام کیږي څوک غږ نه کوي قسم په خدای چې د غیرت په ټکی شرم راځي زیم عاطف سهیل قدرمنو تاسو د معلومه چې موږ په دې پروګرام کې وخت په وخت تاسو د نوي شاعر سره معرفي کوو او په دا سلسله کې نن موږ سره او نستې کوي جناب او سیلاب صاحب په ټولو نه مخکې تاسو ته سیلاب صاحب په دې پروګرام کې او ډېر هرکلی او ډېره مینه وایم ډېره مننه ډېره شکریه او معنا سیلاب صاحب که تاسو دغه کتونکو سره لنډه شان پیژنګلو وکړئ زما خپل نام چې کوم دی منیب الله دی او تخلص مې سیلاب وزیر دی زه د کامې چشمې اوسېدونکی یم او تاسو څنګه دا شاعرۍ ته راغلی شاعري خو بس زما وړ کلن شوق و زیاته او بل د شاعران ما کتل کتابونه مې کتل نو داسې اوس زه په ظاهره د وزیر ادبي جرګه کې زه لکه حصه اخلم غړی یم او په ظاهره دا هلې ځلې روانې دي او ملګرو نور ټیمونه اوس کلام به وایي نو ډېر خوند به وکړي کلام خو د غزل نه مخکې 2 شعرونه دي چې ځان سره په جنگ یما کتا سره په جنگ یما ځان سره په جنگ یما کتا سره په جنگ یما پوی نشم آشنا چې زه د چا سره په جنگ یما او زړه کې زه خلوص لرم وفا لرم یقین وکړه زړه کې زه خلوص لرم وفا لرم یقین وکړه خیر دې که آشنا لرنګه تور یما بدرنګ یما زبردست او نن یې رقیبانو ته ویل ابس خواري مه کړئ نن یې رقیبانو ته ویل ابس خواري مه کړئ زه خو لا پخوانه د سیلاب وزیر کلنګ یم غزل دی چې تا چې په شونډو کې خنده راوسته تا چې په شونډو کې خنده راوسته زما په زړه دې زلزله راوسته کمال مې وکړو ته منې و که نه کمال مې وکړو ته منې و که نه ستا کاڼي زړه کې مې وفا راوسته کمال مې وکړو ته منې و که نه ستا کاڼي زړه کې مې وفا راوسته دغه جینۍ په تورو غرونو کې وه دغه جینۍ په تورو غرونو کې وه دغه جینۍ بازار ته چا راوسته دغه جینۍ په تورو غرونو کې وه دغه جینۍ بازار ته چا راوسته د نیمې شپې په سجده پروت یم درته د نیمې شپې په سجده پروت یم درته خدایه یو ځل که د هغه راوسته خوږه جانان سته ښایست په خاطر خوږه جانان سته ښایست په خاطر ما درته ټوله پښتونخوا راوسته خوږه جانان سته ښایست په خاطر ما درته ټوله پښتونخوا راوسته او آخري شعر دی عاطف بهی چې سیلابه نه مې درکوي قرار شه سیلابه نه مې درکوي قرار شه سله دې بیا کور ته جرګه راوسته سیلابه نه مې درکوي قرار شه سیلابه نه مې درکوي قرار شه سله دې بیا کور له جرګه راوسته ډېر ښکلی او سیلاب صاحب نور غزل درته غزل د غزل نه مخکې 3 شعرونه دي چې زما د سوال رکه جواب لیونی زما د سوال رکه جواب لیونی زړه مې په تا پسې خراب لیونی تا چې و ماته لیونی وویل تا چې و ماته لیونی وویل اوس به لیکم په تا کتاب لیونی سله بیا بیا تپوسونه کوې سله بیا بیا تپوسونه کوې ته خو یې پېژنې سیلاب لیونی او غزل دی چې جاړم همیشه د زړګي سر پسې جاړم همیشه د زړګي سر پسې ورک یم د ځانه خپل دلبر پسې بل وطن کې اوسه مسافر یمه بل وطن کې اوسه مسافر یمه ډېر ارمان کومه مازدیګر پسې او نور د کوره مه وځه بهر اشنا نور د کوره مه وځه بهر اشنا خلک تړندېږي په بشر پسې نور د کوره مه وځه بهر اشنا خلک تې ړندېږي په بشر پسې او نه مني یوارې بره نه مني نه مني یوارې بره نه مني پرېږده مه ورځه په مرور پسې زه به یې له خولې نه جبه وباسم زه به یې له خولې نه جبه وباسم څوک چې کړي غیبت ښکلي خیبر پسې زه به یې له خولې نه جبه وباسم څوک چې کړي غیبت ښکلي خیبر پسې او ډېرې مې د صبر روزې ونیوې
ډېرې مې د صبر وزې ونیوې خدایه کله رابشي اختر پسې ډېرې مې د صبر وزې ونیوې خدایه کله رابشي اختر پسې او داسې د حیران ولې راوکتل داسې د حیران ولې راوکتل سترګې خو اړیږي اشنا لمر پسې داسې د حیران ولې راوکتل سترګې خو اړیږي اشنا لمر پسې او هغه ښکلی دې دنیا نه تللی دی هغه ښکلی دې دنیا نه تللی دی زه سیلاب جړا کوم اکثر پسې او که داسې نور غزل درته یاد وي پروګرام ډېر ښکلی روان دی نو کتونکي به خوندونه ترې واخلي ډېر خوند به وکړي غزل به نور درته ووایم چې غزل نه مخکې د درې شعرونه دي چې پرېږده په ډاډه زړه چې دیدن وکړم پرېږده په ډاډه زړه چې دیدن وکړم لرې کړه د مخ نه د نکاح بیخي او نن مې د یار سرې شونډې لیدلې دي نن مې د یار سرې شونډې لیدلې دي نوره سکي نسکم ستا شراب بیخي او مور ته ویل نن په خندا خندا مور ته ویل نن په خندا خندا خوښ مې دی بس خوښ مې دی سیلاب بیخي مور ته ویل نن په خندا خندا خوښ مې دی بس خوښ مې دی سیلاب بیخي د یو بل غزل دی چې بیا وخت د مازدیګر شولو لالي ته انتظار دی بیا وخت د مازدیګر شولو لالي ته انتظار دی ما ټول نشه نشه کړي خماري ته انتظار دی ریبار مې دې لیږلی اوس به راوړي ته یې ګوره ریبار مې دې لیږلی اوس به راوړي ته یې ګوره نظر به ورله مات کړم سپیلني ته انتظار دی چاغلي ورته وویل دغه سمه لار کې څه کړې چاغلي ورته وویل دغه سمه لار کې څه کړې بس روغ غوندې یې وویل لیوني ته انتظار دی چاغلي ورته وویل دغه سمه لار کې څه کړې بس روغ غوندې یې وویل لیوني ته انتظار دی اخري شعر دی چې نو ګوره چې بل چاله مې ور نه کړې مورې واوره نو ګوره چې بل چاله مې ور نه کړې مورې واوره ما کړی د سیلاب غوندې سړي ته انتظار دی ما کړی د سیلاب غوندې سړي ته انتظار دی سیلاب صاحب اخري او غزل به وایي پروګرام سر ته رسیږي ټیم کم دی غزل دی چې ټوټې ټوټې پر هر پښتانه ټوټې ټوټې پر هر پښتانه دغه چې چا کړل په نظر پښتانه په هر یو شعر کې په مینه ستایم په هر یو شعر کې په مینه ستایم دغه کلر دی او کبر پښتانه په هر یو شعر کې په مینه ستایم دغه کلر دی او کبر پښتانه د ازادۍ ناوې جړیږي مدام د ازادۍ ناوې جړیږي مدام راځي به کله شملور پښتانه د ازادۍ ناوې جړیږي مدام راځي به کله شملور پښتانه یو یې دوستار او بل یې دا نشان دی یو یې دوستار او بل یې دا نشان دی په اوږه اچوي صادر پښتانه یو یې دوستار او بل یې دا نشان دی په اوږه اچوي صادر پښتانه سیلاب وزیر هر میدان کې ګوره سیلاب وزیر هر میدان کې ګوره له خدایه غواړم زورور پښتانه او په آخر کې تاسو که خپل مینوال ته څه پیغام ورکول غواړئ پیغام خو بس زما دا دی چې د یو بل سره مینه وکړئ دا ژوند ډېر چې قیمتو لکه دا د نیو د جنت نه کمه نه ده یو بل سره مینه کوئ او نفرت د زړه نه وباسئ او بس دعا کوئ چې امن راشي مننه کوم ملګرو پروګرام او سر ته رسیږي اوس د خپل کیمرامین او سید ملنګ سره عاطف سهیل او سره او څومره موږ سره ملګري ناست دي او د هغې په شریکه درنه اخلم اجازات او بیا به کېږي ملاقات